سلامونه ستړي مشي تاسو د حایل اونیزه خبرونه ګوري درنو لیدونکو تاسو همدا اونۍ په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ یو نیم کال پوره شو او خبرم واوریدو د دوهې تر موافقې وروسته د طالبانو واکمنۍ د سرپرست حکومت په نوم یادېدله او نړیوالو او د افغانستان ډیرو خلکو داسې تمه لرله چې طالبان به د نورو سیاسي اقشارو سره په مشوره او مذاکره یو ټول شموله نظام جوړی چې داسې ونه شو ترڅنګ اتلس میاشتې وروسته بشری بحران اوج کده اقتصادي بحران اوج کده د داعش په نوم ډله لوی امنیتي خطر بلل کیږي او د طالبانو د تحریک خپلمنځي اختلافات ورځ تر بلې زیات څرګندېږي د طالبانو د اتلس میاشتنی قدرت او وضعیت په اړه موږ دوه میلمنو ته بلنه ورکړې ده چې یو ذبیح الله مجاهد صاحب دی چې دی د طالبانو د حکومت ویاند او بل شهرزاد اکبر صاحب ده چې دی د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسون پخوانی رئیس ده او تر اوسه پورې لا وصل نه ده ماته همکاران وایي البته مجاهد صاحب تاسو ته ستړي مه شوئ تاسو موږ سره وصل استئ پروګرام ته په خیر رالی او د حضور نه ډیر ډیر منندو یو چې مصروف وی او تاسو موږ ته وخت را بلکو کور ودان او اجازه راکړئ چې و پوښتنه د تاسو سره شریکه کم تر څو چې زموږ بل میلمه وصل کیږي چې لیدونکي به منتظري تاسو په دغه اتلس میاشتو کې یعنی د طالبانو حکومت څه ډول حکومتداري وکړله چې په نتیجه کې اکثریت خلک اوس خفه ښکاري او بېوزلي هم په اوج کې ده بسم الله الرحمن الرحیم مننه تاسو نه او تاسو د اوریدونکو نه سیر ورسره کوی او متولي سره وګنسی اول خو باید دا وایي چې د افغانستان اسلامي امارت په داسې یو حالت کې منځ ته راغی چې په افغانستان کې ټول اقتصادي زیربناوې او حکومتي اډانه مکمل ویجاړ وه شل کاله د پردیو په اوبو باندې حکومتداري شوې وه او د پردیو په پیسو باندې چې کله هغه پردي د افغانستانه ووتل هر څه له رکود سره مخ شول او هر څه له صفر نه شروع شول په داسې وخت کې چې موږ خپله داخلي منابع هم نه درلودې قلي اقتصاد هم وجود نه درلود شل کاله وروستۍ جګړې او درې څلوېښت کاله تقریبا ټولې جګړې افغانستان ځپلې په داسې یو حالت کې د اوسنۍ وضعیت چې موږ منځ ته راوستې دا ډېر فوق العاده ده او د ډېرو هلو ځلو په نتیجه کې داسې یو څه منځ ته راغلي اول موږ یو مسؤول نظام لرو یو حکومت یو اداره لرو چې د خلکو غږ پکې اورېدل کیږي محاکمې په ټول ولایاتو ولسوالیو کې فعاله دي د خلکو حقوق ستونزې حل کوي اقتصادي وضعیت اگر څه ښه نه ده فقر شته ستونزې شته ولې د رغېدو دپاره یې هم ډېرې هلې ځلې شوي دي په مختلفو عرصو کې هم په ورځني اقتصاد باندې کار ډېر شوی ده د حکومت اډانه چې پنځه لکه مامورین لري ملکي مامورین هغه ټول معاشات اخلي هره میاشت او هیڅ میاشت قضا شوې نه ده لوی پروژې د پیل په حال کې دي او ځینې شروع شوي دي لکه د خوشتجې کانال لکه د قشقري پروژه چې شروع شوه ځینې نورې نږدې دي چې شروع شي سره له دې چې موږ د بهرنیو فشارونو سره مخ یو بهرنۍ اقتصادي ستونزې د افغانستان بودجه کنګل شوې ده بیا هم د افغانستان د کرنسۍ ارزښت په خپل ځای پاتې ده او د افغانستان د کلنۍ بودجه د ځانه تعین شوې ده د خپلو عوایدو په بنا باندې روانه ده تر اوسه او دراز د ټول مهم شای سي امنیت ټیم سوي د سيچل کاله نیمه دنیا د ټول امکانات سره موجوده و هغه یې نسبه کولای او اوس ټینګ ده دا د روی خبره ده مجاهد صاحب ولا نه ده زه د ټول چا په وار نکی سيد زه د هرې برخه ته چې تاسو یاد کړ زه یو پښتنه لرم او ورسره دلیل هم لرم چې تاسو ته یک تاسو په اوسله واور یو جواب ورکې لیدونکو ته اول تاسو په تلش میاشتو کې د یو پرمختګ د سیادونه کوي چې موږ نظام راوړې اقتصاد هم سمو 1500000 خلکو ته یعنی میلیون خلکو ته کارم ورکړې تاسو معاشم ورکوي دا برعکس ده زه تاسو ته دغه مؤسسات چې هم دا اوس تاسو د نظام سره کومک کوي په شمول د امریکا د حکومت یو اشاریه 8 میلیارد ډالر تاسو سره کومک کړی دی او د افغانستان د افغانۍ د ثبات لپاره 40 میلیونه ډالر جدا درځي او د مؤسساتو د ماشونو او د معلمانو ماشونو آی سی آر سی ورکوي د دې ټولو په برخه کې زه تاسو ته پوښتنه کوم خو اساسي پوښتنه دا ده چې هغه ستاسو نظام ته راجی کیږي په دغه تازه وخت کې ستاسو سخت شدید اختلافات مطرح شو دا دریم ځل دی چې یوازې د ښځو د تعلیم او د کار په موضوع کې د رهبرۍ سره ستاسو ډیر جګپوړي چارواکي مخالفت څرګندوي دا معنی چې تاسو یو ستراتیژي یا تګلاره د یو هیواد په سطح باندې د ملک د جوړولو لپاره نه لري چې هغې ته ظرفیت سازي او زیربنا په کار ده ولې نه لري اول خو دا خبره اشنا صاحب سمه نه ده سې اختلافات دي خدای مکړه د اسلامي امارت ایجاد را په دې خوا د اختلافات خبرې کیږي بیا چې کله موږ شل کاله په جګړه کې وو
تاسو به د خبراتي کړو نه بلا بل پروپاګاندا ورېدل چې چاته به د حقاني شبکه ویل چاته به د یو شورا چاته به د بل جی شورا نسبتونه کول پر تاسو په عمل کې ولیدل چې الحمدلله تر اوسه پورې یو کوچنی در هم په عمارت کې وجود نه لري. دا موضوع جلا ده چې د څو ورځو کې موږ وینو مختلفو بیانونه سوي د مشرانو لخوا په مختلفو مناسبتونو او ځانته مخاطبین درلوده او ځانته موضوعاتو باندې بحث سوه. هیڅ کله هم یو مشر د بل مشر په وړاندې باندې خبره نه ده کړې. دا برداشت بالکل ناسم ده. مثلا حقانی صاحب په خوست کې ستونزې عموما یادې کړې چې باید ذهنیت پراخ کړو، باید حوصله زیاته کړو، باید ظرفیت زیات وي. نه هغه داسې مجاهد صاحب او بخه چې خبرو کې د دانګم او بخه چې خبرو کې د مال مداخله کوم، مګر هغه مستقیما داسې ویل چې انحصار د قدرت باید ونه کوي، یعنی خپل مشر یادی، خپل رهبریت یادی، او دا ښکاره ده چې وروستي فرمانونه مطلق د یوه استبدادي امر په توګه باندې مطرح شوي، نه د امر هم و شورا بینه هم داسې امر کیږي چې تاسو به همدا کار کوئ. موږ بیا داسې اطلاعات هم واخیستل چې د دفاع وزارت، د داخله وزارت، د ریاست د استخباراتو ستاسو دا ټول مشران صلاحیت شوی او بل حیات ورته ټاکل شوی او هغه خپل امور لاس کې نیولی. بیا ورپسې ستاسو تر ټولو لوی مرکشي چې مقابل کې چې هغه زلمی خلیلزاد نومیږي او د امریکا نماینده، هغه په خپل ویلې د فرانسې خبری اژانس ته چې دا په قندار کې یو خاصه وړه ډله ده چې ټول نظام په کنټرول کې نیولې ده او نورو ته وخت نه ورکوي. خبره سمه نه ده اشناسه. یو دا چې یو فکر دی بل متفاوت نظر څرګندوي یا متفاوت برداشت لري یا متفاوت خبره کوي، دا جلا موضوع دی، یو د اختلاف موضوع ده. موږ سل په سلو کې دا خبر ردو چې اختلاف ته موجود وي اسلامي معرفت په صف کې یا اسلامي معرفت په لیکو کې، او دا د صلاحیتونو د اخیستو موضوع بالکل ناسمه ده. متاسفانه ناسم خبرونه اوس هم غرب ته رسیږي او واقعیتونه چې کوم دي هغه نه منعکس کېږي. بل زلمی خلیلزاد چې دغه زموږ نماینده نه ده، اوس هغه د امریکا نماینده و. یو وخت موږ سره خبرې کولې د امریکایي په نمایندګۍ، اوس زموږ نمایندګۍ نه شي کولی، نه زموږ تعبیر او ترجمه کولی شي. بل زه تا ته ډاډ درکوم د اسلامي منتصب کې هیڅ ډول اختلاف نشته او نه اختلاف ته لار انشاءالله پیدا کیږي، او دا د استخباراتي کړیو هلې ځلې او پروپاګاندا هم جای نه نیسي. اطمیناني و چې د اسلامي منت رهبري واحده ده او شورا باندې پریکړه کوي. کومې خبرې هم چې پریکړه کیږي یا مسائل مطرح کیږي هغه شورا وي، د شورا له مخې نه پریکړه کیږي او تصامیم نیول کیږي. صحیح. نو بنا په دې مورد چې کوم څه ویل کیږي هغه واقعیت نه دی. مننه. ما غوښتل چې موږ سره اغلی شهرزاد اکبر هم وصل شي. تر اوسه پورې ما ته همکاران میوي چې وصل شوی نه ده، ما که وصل شو زه هغوی ته هم پوښتنې لرم، خصوصا دا چې د بشري حقونو موضوع ده او هغوی سره ډېر راپورونه ثبت دي او بین المللي مؤسسو ورسره همکاري کړې ده. په مول د تاسو خپل د حاکمیت او نور مدني ټولنو، اما تاسو ته تراغي پورې بحث دوام ورکوم. یو دا چې کچیرته تاسو درونی یعنی پر رهبری کې مختلف نشته او تاسو ډیر متحدانه ماسته او د افغانستان د آبادی لارې او ترهم تاسو لري او امنیت هم تاسو تضمین کړی دی او اقدام کوي چې اقتصادي پرمختګ هم لري، به ولیم پاتلس مېشو کې تاسو تر اوسه یو نړیوال یو هیواد تاسو تر اوسه په رسمیت نه پیژني. نو د اقتصادي رفا معنا دا نه ده چې اقتصادي رفا سه وي نو موږ په رسمیت ومني او که اقتصاد خراب وي نو څوک هم په رسمیت نه ومني. د رسمیت نه منلو موضوع کاملا سیاسي ده. متاسفانه هغه هېوادونه چې دلته ماتې خوړلې او شکست یې وخوړ، هغوی په دې مورد کې یو خدایي چلند کوي، نه غواړي چې یو اسلامي حکومت ارزندامو کې او خدمات وړاندې کړي. او اقتصادي موضوع له دې نه کاملا جلا ده. اقتصادي موضوع دلته په افغانستان کې ښه شفافیت موجود ده، د ملي بودیجې تمیل وکړو، داسې موږ په خپلو مټو درېږو، په خپلو پښو درېږو او په یو ډېر ښه میکانیزم سره موږ مدیریت کړی سوی د افغانۍ ارزښت او داراستې تقریبا $2 میلیارد صادرات په کال کې چې په تېرو شلو کلونو کې له ټولو هڅو سره د ټولو امکاناتو سره له هوایي دالیزونو ځمکني دالیزونو سره سره څوک نه وتوانېدلې $700 میلیونه صادرات ولري. وایي اوس الحمدلله موږ نږدې $2 میلیارد صادرات درلودل. دا د دې باندې موږ کوي چې حکومت اقتصادي برخې پرمختګ لري. هغه د کوچپې کارانس د داوود خان په وخت کې تر هغه چې بیا چا جرأت دې نه څوک چې کار شروع کړي، ځکه بیلابیلې طرفونه به ویره درلوده یا اقتصادي کمزورتیا درلوده. ولې موږ له کمزورتیا سره تر شروع کړو، اوس تقریبا 3000 کارمندان هلته کار کوي، 3200 ماشینري په کار بوخته ده، 180 کیلومتره کانال ترمیمېدو ته نږدې ده. نو دا هغه څه دي چې موږ لوی لاسته راوړلی لرو. د قشقري د تیلو استخراج مو شروع کړو، اوس په ورځ کې 200 ټنه تخریب لري، وروسته دا 1000 ټنو تخریب وروسته هم 100 ټنو ته ارتقا کوي.
نو موږ مطمئن یو چې اقتصادي حالې ځلې سوي دي او لام روانې دي، شفافیت منځ راغلی دی، فساد مخه نیول شوی دی، امانتداري په نظر کې نیول شوی دی. دا کاملا د یو څه سره تفاوت لري چې موږ په رسمیت نه پېژنو. باید اوس موږ په رسمیت پېژندل شوی وای، که دنیاوال اقتصاد زموږ سره خواخوږي درلودی باید تقدیر شوی وای، او باید دغه موضوعات چې دي دا مثبت ګامونه دي چې د دې برخې ته راځم چې ولې تاسو په رسمیت نه پېژنئ. ما چون تاسو اقتصادي پرمختګ یادوئ، یوه یادونه کوم. اول دا چې تاسو د یو مسؤول په صفت باندې، یعنې د افغانستان د واکمن په صفت باندې، تاسو چې کوم پرمختګ او کار کوئ د دې احسان په ولس نه شئ کولای، ځکه دا تاسو ته مسؤلیت راځي چې بیت المال ستاسو اختیار کې دی او د هغې منظم او متوازن رشد او کار باید مطابق ده یو هره فلسفه کې، که په دین کې راوړئ که په عصر کې. دویم، تاسو د اقتصاد پرمختګ یادوئ، نړیوال بانک او ملګری ملتونه دواړه ډیر جامع راپور د 2022 کال پریښی دی، په دې کې وایي چې 40 میلیونه ولس همدا اوس په افغانستان کې ډوډۍ نه لري یا محتاج دي چې د یو وخت ډوډۍ پیدا کړي. دویم، ستاسو اقتصادي وضعیت مخ په زوړ دی، یعنی په 2022 کال کې 21% نور هم سقوط کړی دی. بیا د ده سره 80% خلک تر اوسه پورې کار او وظیفه نه لري، دا ولې؟ اول زه تاسو ته ماشتا صاحب، تاسو کوم راپورونه څخه پرې کې ډېر باور مت کوي، او هغه د داسې ارګانونو په لاس کې د داسې چا په لاس کې چې چا موږ 40 کاله اشغال کړي وو، او دلته خلک وزل او موږ یې وزل او ټول د مرګ تابعا وه، هغوی دغه محاسبې وړاندې کوي. تاسو پرې باور مه کوئ. اول د افغانستان خپل وګړي، له نیمایي نه زیات وګړي خپل شخصي اقتصاد لري، اصلا حکومتي تمویل ته ضرورت نه لري، زراعت لري، کورنۍ اقتصاد لري، عایدات لري. ما مخکې درته ویلي چې د نظام د تیر نظام پنځه لکه مامورین چې موږ ته پاتې وو، د هغوی د چا شپږ میاشتې چا درې میاشتې معاشات نه وو اخیستل، هغه موږ ورکړ، او تر اوسه موږ نه یو ورځ هم بې معاشه شوي نه دي. دا په خپله خدمات دي، دا په خپله یو کار دی چې سوی موږ دا احسان په ولس باندې نه کوو، ولې دا واقعیتونه باید ومنو چې تېر کې داسې څه نه وو شوي. که څه وایي موږ به ډېر تفاوت درلود. په اول ورځ د سقوط د نظام به خلک له لوږې سره نه مخ کېدل، منابع به موجودې وي. داسې 40 کاله نیمه دنیا دلته راسي څه نه شي کولی، او موږ په یو نیم کال کې لږ نه په ښه ډول وکړو. دا بیا ولې د ستایلو ګام نه ده؟ او که څوک ستایل نه کوي نو هغه د ستایلو اراده نه لري، ولې معقول انسان باید دې ته متوجه شي. یو نظام چې دلته 40 کاله حکومتداري شوې ده، بیا چې کله هغه نظام ځي، یوه میاشت کې خلک ترې خوراک ډوډۍ نه لري، ښاریاتو کې هر څه کمیږي، خلک شکایت کوي. نو ولې دا 40 کاله نظام څه شي کړي وو؟ د نیمه دنیا هلته وو، او دلته پیسې وي، ډالر وي، هغه څه کړي کاکه هغه نه دي کړي. او موږ وتوانه چې هغه کار هم وکړو، خلک هم حکومتداري وچلوله، د اقتصاد هم ما درته ویل صادرات هم تر 2 میلیارده پورې ارتقا ورکړه، او امنیت هم ټینګ کړ، ورسره حکومتداري له ټولو ادارو ته کې رشد راغلی، له پخوانه وضعیت یې ښه شوی ده، کار یې ډېر شوی ده. ښاروالۍ تاسو وګورئ په ولایاتو کې، په کابل کې څومره فعالیت کړی، 40 کاله فعالیت چیرې وو؟ نو اوس که دا تفاوت په موږ کې موجود چې ښه کار هم کړی نو بیا ولې نه ستایل کېږي؟ دا خو بیا هغه بې تفاوتي ده چې د حکومتداري په وړاندې کول کېږي. که دومره ښه کار تاسو کړی، ولې دا په زرګونو متخصصین تاسو نه بیرون ته روان دي؟ تاسو وګورئ په تاجکستان کې خلک ویزو ته منتظر دي، په پاکستان کې په لین لین قطارونه ولاړ دي چې ویزې واخلي او د ملک نه وځي، څه په ایران ته اوختي دي، نور خو بیخي ترکیه ته سر وخته، او ډیر لا منتظر دي دا په افغانستان کې دننه چې یو وسیله پیدا شي چې هغوی بیرون ته وځي. په دغه سوشل میډیا کې څو ورځې مخکې موږ ولیدل چې د کابل په هوایي ډګر کې د ترکیه تیارو یا هر څوک چې یو غږ دومره کړی چې ترکیه ته که موږ ځو، څومره یو مخلوق ورته روان شوی چې مقصد کابل نه ووځي. ولې بیا دا اختناق وجود لري؟ ولې دغه ایره دومره زیاته ده؟ دا خبره جلا ده. یو د افغانستان د ځینو خلکو د تیښتې موضوع ده، یا د وتو موضوع ده، او یو دلته د ستونزو موضوع ده. د ستونزو دپاره هر هیواد باید هڅه وکړي، او هر هیواد وګړي باید هڅه وکړي چې خپل هیواد آباد کړي، جوړ کړي، او بیا ځان ته منابع پیدا کړي، او هغه وساتونه پیدا کړي چې په نورو دنیا کې غواړي. ولې متاسفانه د درېمې نړۍ ستونزه دغه ده چې کوشش کوي چې غرب کې فکر کوي چې هلته جنت ته ورڅه برابر وي، او باید ځان ورسي. دا یو تصور ده که دلته یو څوک ډېرې پیسې هم ولري، ډېر امکانات هم ولري، که غرب ته د تګ او د پراخېستو زمینه ورته مساعدي دا کار کوي، او دا تېښته له ډېرو کلونو را په دې خوا شروع وه. تنه زموږ په وخت کې نه دي شوي، دا په 2014 یاد شي دي، د یونان په اوبو کې خلکو اوبو ته هم ځانونه واچول، ځان یې اروپا ته رسول. او تاسې به یاد شي څومره خلک په ناقانونو لارو باندې، په هوایي لارو، ځمکو لارو، د قاچاقبرو له لارې نه غرب ته د تګ هڅه کول. هغه وخت هغه غرب هم دلته، امریکا هم دلته، وایي دوی په اصطلاح که جنت جوړاو هغه هم دلته، نو بیا ولې خلک دلته؟ یو تصور موجود ده، هغه شمېر بازي ګوزي، ولې دا دانه معنا نه لري چې افغانان دلته ځوان ولاړ، دلته امکانات نشته، دلته حکومت نشته، امنیت نشته،
اقتصاد نشته هر څه به سم سي مجاهد صاحب هغه شمیر دی کې شک نشته چې ستاسو د وخت او اتلس میاشو کې چې څومره خلک وتلی دي یا تقاضا لري چې ووزي قطن د مقایسې وړ نه دی دا غوی فیصدی ټوله د وو فیصد نه پورته کیږي مګر ستاسو په حاکمیت کې تقریبا دا اتیا فیصد نوی فیصد ته پورته شوله چې خلک غواړي ووزي او ډیر وخت وتلیم دي په هر صورت تاسو دا د امنیت یادونه وکړله موږ ته دغه سې راپورونه رسیدلي دي او موږ ډیر وخت خپاره کړل موږ یوازې نه بلکې هغه بین لیدل رسنۍ چې افغانستان واقعیتونه په دغه ستاسو اتلس میاشتنی دوران کې خپروي ستاسو حاکمیت هغه ټول محدود هم کړل رسنۍ بندې کړې راډیوګانې بندې کړلې هیڅ چاته امکانات نه ورکوي چې معلوماتو ته لاسرسی پیدا کړي مګر خپله خلک چې هغوی ټکنالوژي لري موبایل لري انټرنیټ لري هغه ریکارډ کوي ثبت کوي او رالیږي او بیرته یې موږ اولس سره شریکوو ښکاري چې حتی فردي مسؤلیت نشته خصوصا د ښځو سره ډېر بد چلند کیږي په زندانونو کې اچول کیږي صرف دې دپاره چې خپل مخالفت د نظام سره ښیي هیڅ نو مصالحانه برخورد هم نه کوي او همداسې ډېر تعداد خلک ورک دي درې ورځې پاس څلور ورځې پاس د هغوی مړی اچول کیږي فامیل ته یې فامیلونه یې بیرته د یېرې نه غږ نه کوي دې ته څنګه تاسو وایو چې امنیت تامین دی او تاسو په خپله پرون ولیکل چې کارتینه او ساحه کې موږ د داعش په ضد عملیات کړي دا معلومه نه ده چې څنګه د هغې هویت تاسو ولس یا دنیا ته ښی وایي چې دا داعش دی خپله په یو نوم یې ږدئ که څنګه یې ثابتوئ چې دا داعشیان دي او د یوې خار منځ کې دومره جنګ او تشدد کیږي ولې اول باید خبر وو کو چې متاسفانه د منابع ستاسو یادوي د ټول فیسبوکونو او ټوئیټر د هغې ضعیف منابع سي واقعتونه نه منعکس کوي اول په افغانستان کې هیڅکله هم د موږ نه رادیو بند کړی موږ تلویزیونونه کوم تلویزیونونه چې فعالیت درلود اوس هم لري کوم رادیوګانو چې فعالیت درلود اوس هم لري مګر کم تعداد هغه رادیوګانې چې د بهرنیو ځواکونو لخوا تمویل لري کله چې هغوی وتښتېدل طبعاً منابع له لاسه ورکړل هغوی هم وتښتېدل او ژورنالستان یې د باندې ووتل اوس به د باندې نه کېدی چې پروپاګنډ کوي ولې د هغه څه دلته دي خلک ویني هېچا باندې اختناق نشته موږ یو سیاسي بندي لا نه لرو او د ښځینه او زندانونو ته اچول ناسمه خبره ده په تېر نظام کې تاسو محاسبه وکړئ د زندانونو زندانیانو شمېر څومره و اوس راتلې محاسبه وکړئ د زندانیانو شمېر څومره زه څو ورځې وړاندې ولایت ته تللم په ټول ولایت کې دوه سوه یوولس بندیانو په ټول زندان دي په مرکزي کې او هغوی کې نیمایي نه ډېر وګړي ټول حقوقي موضوعاتو د جنګ جګړو موضوعاتو په مځکې د دوا او دنګلو موضوعاتو کمې د اختطافو یو تعداد د غلا او موضوعاتو اصلا موږ هېڅ سیاسي بندي نه لرو نه دلته داسې اختناق څه څوک وایي او بل که اختناق موجود وي د سوشل میډیا د چا کورنۍ موضوع د خپل جیب نه هرڅه نشرولی شي ولې واقعیت نه لري نه د چا مړي دلته غورځي نه څوک بدل کیږي البته داعش باندې عملیات تېره شپه وسول هغه د ټولو خلکو غوښتنه ده هغه باید نه تاسې خوابده کوي نه بل د هېواد خوابده کوي او نه موږ مکلفیت لرو چې خلکو د باندې دنیا ته وښځو موږ څه کوو موږ خپل هېواد کې امنیت ته ټینګول مهم دي او داعش باندې شرعي پدیدې ټکول او ځپلنه ته مهم دي ځکه امنیت د موږ وظیفه ده امنیت پر اوسطو کې موږ ډېره لویه قرباني ورکړي او نتیجه مو هم اخیسته ده هغه امنیت چې ټول کال ټول دنیا دلته موجوده وه او امکانات یې موجود نه سو راوسته موږ راوسته ټولې لارې خلاصې دي ټول ولایتونو کې امنیت ته په کابل ښار کې څه شپږ میلیونه وګړي لري تقریبا هغوی کې امنیت ټینګ ده البته لږ لږ ترقې او غلا او لږ کله کله وړې لویې پېښې په امریکا کې هم کېږي دلته ناستې او نورو دنیا کې هم کېږي دا د انسانه ټولنې یو لازمه ده چې جنایات به وي ټولنه کې هغه مخنیوی د حکومتونو وظیفه ده دا کار موږ کړی نه باید موږ داسې وکړو چې متاسفانه چې هغه معلومات چې غلط رسېږي له افغانستانه د باندې هغه اعتبار ورکړو او واقعیتونه چې دلته روان دي هغه باندې سترګې پټې نو تاسو دې معلوماتو ته چې موږ ته د کارتینو نه عملیات کې ګراوه رسیدل دام تاسو غلط ثابتوي چې تاسو خپل یې استعید کړل خو همدغه سي منابع موږ ته اطلاع بیرون رسیږي او هغه ټول یال تبیر تخپرو خصوصا چې تاسو د امنیت برخه یادوي تاسو په دسي رنګ یعنی هغه انتقاد په تاسو شدید امداد چې تاسو دسي امنیت تامین کړل لکه په یو زندان کې چی التم څوک نشي کولای غلاو کې خبره وو کې خپل زینه بل زی ته حرکت وکي لاړ شي دغه مر قیودات په خپل امده ته اختناق ویل کې ځکه په تاسو باندې انتقاد دی چې تاسو بل چاته د فکر یا د بل فکر منلو د پاره زغم نه لري تاسو هغه ادارو کې چې تخصصي دي مثلا یوازې خپل د ډلې چې تاسو سره وو اماغي کینوي او ټول امتیازات هغه ته ورکوي چې هغه تخصص په هغه کې نه لري دغه سي ادي د توقع د چې تاسو اداره نشي جوړول یعنی تاسو د دې توانایي نه لري چې په یوازې ځان دغه مملکتو چلوي اسې کومه تلیک فرصت راکې اول وځو تاسو دا وایم د 15 لک مامورین ځل په حکومتي اډانه کې مسروب دي کومګ ټول حکومت نیولې یا موږ خپل خلک راوستي د 15 لک کومه سول دا پیر پاتو ته جای لکومه سول هغه د معاشات به ولې اخلي ولې جای نه ډکړي زه دا په باور سره ویلې سم چې 15 لک ټول حکومت ولې کې موږ خلک نه دي
یعنی هغه تیر خلک تیر نظام کې کوم خلک حکومت تخصصي برخو کې کار کاوه په مالي او طبي او نور مختلفو تخصصي برخو کې هغوی ټول په کار اخته حتی د مهم صاحبانو په سطحه باندې د تیر نظام خلک موږ سره اخته دي کار کوي په ونوردۍ کې په مخابراتو کې په نور مختلفو برخو کې صحت عامه یو تخصصي جای د کاملا د ډاکټر صاحبانو په لاس کې ده وزیر ډاکټر د مهم صاحبانو ډاکټر د طبابت کې تخصصونه لري همداسې د مالي برخو کې هم متخصصین موږ سره اخته دي هغه د تیر نظام خلک دي په تیر وختو کې افغانستان ته کار کړی اوس هم بوخت دا خبره بالکل غلطه ده چې موږ امنیت زندان ته ورته دلته خلک ژوند کوي خلک روزمره ګشت ګزار کوي هیڅ چاته ستونزه نشته هیڅ چاته داسې نه دي راغلي چې ټول خلک د موږ په پلوي وغږېږي کس موږ تلویزیونونه تعقیب کوي ټولو تلویزیون به تاسو کله اوري ورسې وګوري هغه آریانا شمشاد هغه څه خبرې دي نظام په وړاندې باندې خبرې خبرې د نظام په وړاندې خلک غږېږي نظریات څرګند دي هیڅوک باندې اختناق نه ده لګېدل ټول آزاد غږېږي البته یو څه اصول شته چې څوک باید په اسلامي ارزښتونو باندې اعتراض ونه کړي د اسلامي ملک د ملي منافعو سره احتیاطو کې قوم ګرایو ته څوک دعوت ونه کړي بیا فتنې پورته نه کړي او افواهات او غلط خبرونه خپره نه کړي شایع افغانۍ د ټولو هېوادونو کې ممنوع ده نور هیڅ موږ سانسور پرسنوي باندې نه لرو تاسو تعقیب کوئ موږ چینلونه د افغانستان یعنی تاسو دا تاییدوي چې تاسو آزاد رسنیو ته دا نه دی ویلي چې د امارت اسلامي په باندې انتقادونه کوي په خپلو پروګرامونو کې همداسې اصلا موږ انتقاد نه د ممنوع کړی موږ څلور موارد ویلي چې په اسلام باندې انتقادونه کوي اسلام له انتقاد مسؤل دین ده دا څوک نه سي برداشت کولی د موږ د ملي منافعو احترام وکي په خبرونو پر راپورونو کې قوم ګرایي ملي منافع یعنی څه شي او بخا ملي منافع یعنی څه شي لکه څه شي ملي منافع وکي ملي منافع هغه شی دي چې زیان ټول ملت ته رسیږي او ګټه ټول ملت ته رسیږي لکه امنیت لکه د هیواد وحدت لکه د هیواد د وګړو احترام یو بل ته د قومي مسایلو نه مطرح کول د مدني مسایلو نه مطرح کول د سمتي مسایلو نه مطرح کول د تنظیمي مسایلو نه مطرح کول چې موږ ځنې ډېر کړي دي یو په افغانستان مانه نه دا مې غوښتل مجاهد صاحب چې تاسو د قول نه په خپل راسن واورو لیدونکو واوري چې ملي منافع او تعریف تاسو سره څه شه ده راځم یو ورستۍ برخه ته چې زمونږ بل ملمنه و نه شو کړی تر اوسه پورې وصل شي کاش کې وصل وای چې ځنې مسایل هغه درلودلم چې شریک کړي او پښتنې هم درلودلې نو ډېر بخو چې دا غوي نظریات هم شامل وي اما و نه شو کړی نو زم د لیدونکو نه بخنه غواړم چې دا غوي دغه شماره یا د اسکایپ وصل نشو موږ سره اما تاسو سره دویمه برخه زما د بحث سیاسي و ځکه چې تاسو نظام تر اوسه پورې اتلس میاشت کې په رسمیت چاونه پیژندو خو ډیره تمه لا دا کېدل چې پاکستان چې د طالبانو د تحریک یو ډیر ملاتړ یې دیږي د پاره چې تاسو اکثرا الته اوسېدلی یاستئ مدرسې مو الته ویلې دي د مغه ځینه تاسو ملاتړ درلودو چې افغانستان کې کامیاب شولې او جنگ په اصطلاح افغانستان هم ونیو ولې پاکستان تاسو تر اوسه پورې په رسمیت نه پیژني د رسمیت پیژندلو موضوع دوه ډوله زه تعبیروم یو دا داسې اعلان شوی رسمیت او کارا او یو دا داسې په نایلان شوي شکل باندې رسمیت په نایلان شوي شکل رسمیت اوس هم موږ لرو په دې معنی چې زموږ اداره او نظام او حکومت چې ده د یو مسؤول حکومت تر څیر باندې تعامل لري نړۍ سره داسې مخکې ما یادونه وکړه چې تر دوه میلیارډ پورې موږ صادرات لرو دا د نړۍ سره زموږ تجارتي اړیکې پیاوړتیا ده چې د ټولو همسایه هېوادو سره موږ راکړه ورکړه لرو لارې مو سره خلاصې ساتلې دي امدار د هیوادونو سفارتونو په کابل کې فعال دي زموږ سفارتونو په بهر کې فعال دي او خپل کونسلي کارونه په مخ وړي او ټول هغه څه چې یو حکومت ته ضروري دي په رسمي شکل هغه موږ غنمو په خبر درخمن دي ولې په اعلان شوي شکل باندې هیوادونه ستونزې لري ټول هیوادونه په د پاکستان موضوع نه ده زموږ ټول همځای هیوادونه سیمې ولر دې ټول هیوادونه هغه کې دسته خپل منځونو کې څه نزاکتونه سره ولري ولې عامل او اصلي علت دا ده سه لوی قدرتونه هغه نه غواړي چې افغانستان پر رسمیت تر اوسه ومنل شي یو تاسو یو علت چې موږ د دلیل دقیق نه معلومه کوي موږ فکر کوو چې کله چې هغه خدای هغه اینوي چې دوی د ماته له خپل نو ورته اخیسته یو دلیل به مجاهد صاحب زه تاسو ته وایم یو دلیل دا ده چې تاسو کله په دوه کې تعهد وکړ چې افغانستان د بلچا د خاورې په ضد به نه استعمالیږي او ترګرو ډلو ته به ځای نه ورکوي پاسپورټ به نه ورکوي د سفر امکانات به نه ورکوي دا ټول د القاعدې شبکې د مشر د وژلو سره دا تهدید ډیر غټ مطرح شو او ثبوت شو چې دلته ایمن الزواهری په شان یو لوی د القاعده مشر چې هغه ټول غرب غوښتو ټول جهان
غوښتو چې هغه غټ ټررست دی، هغه په وزیر اکبر خان کې پیدا شو او ووژل شو. بیا وروسته د ټي ټي پي یا د تحریک طالبان پاکستان مشان تاسو سره معلوم شو چې حضور یې په افغانستان کې دی، تاسو سره دي او نږدې اړیکې لري، او پاکستان مجبور شو چې تاسو پکې منځګړتوب وکړئ چې سوله وکړي. هغه هم ونه شوله او ټي ټي پي بیا هغې نه وروسته اول تثبیت شو چې افغانستان کې ده، بیا وروسته په پاکستاني قواوو باندې حملې وکړې د پاکستان دننه. دا ټول هغه خطرونه دي چې تاسو په رسمیت نه پیژنئ. فکر نه کوئ دا لوی خطر دی؟ دا برداشت هم نه ده. اول باید موږ ووایو چې د افغانستان له خاورې نه یو نیم کال چې موږ راغلي په اتلس میاشتو کې هېڅ هېواد هم د افغانستان له خاورې نه زیان نه ده رسېدلی. یوه موضوع بل دغه داسې کېږي، د القاعدې د مشر د نه هدف کېدو د یو کال پورې دا موضوع اصلا مطرح نه وه. موږ وروسته دا موضوع واورېده، اوس هم تشخیص پرې روان ده، سپینه سوې تر اوسه نه ده، نو تر دا یو کال پورې بیا ولې په رسمیت نه وپېژندلې. بل د پاکستاني طالبانو موضوع د پاکستان داخلي موضوع ده. موږ اوله کې ویلي دي که چېرې موږ مرسته ور ورسېږي هغو سره همکاري کولی شو. دغه دا معنی چې موږ سوله کې امن او ثبات غواړو، که زموږ درېمګړتوب څوک ومني موږ درېمګړتوب کوو. داسې بیا نتیجه ورنه کړي، دا د هغو خپل کار ده، زموږ موضوع نه ده، او دا باید ټول نړیوال واوري. زموږ هېچا ته اجازه نه ورکړو د افغانستان خاورې استعمال هېچا په وړاندې. دا موضوع تر دا یو کال راغلي، یو کال پورې دا موضوع هېڅ ونه په رسمیت نه ومنل شي. دوه دقیقې نور لرم مجاهد صاحب تاسو سره خبرو ته. یو دا چې ستاسو د همه شموله حکومت ژمنه هم کړې وه چې هغه باید جوړ شي چې نورو اقشارو ته سهم ورکړي چې نه دی ورکړل شوی. دویم داسې ویلی شي زموږ لیدونکو ته، هم المیاشت رانږدې کیدونکې ده، په افغانستان کې باید نوی تعلیمي کال پیل شي، تاسو دا وعده ورکولی شئ چې د نجونو تعلیم د شپږم نه پورته تر دولسمه اجازه ورکوي چې لاړ شي مکتبونو ته، او نجونو ته محصلینو ته د تحصیل اجازه ورکوي چې لاړ شي پوهنتونونو ته؟ دا خبره چې د تعلیم پروګرام څه وخت پلي کېږي، د هغه ارګانونو وظیفه ده چې هغوی بوخت دي په همدې باندې، او د هغو صلاحیت وظیفه ده، د هغو نه به وپوښتو چې هغوی څه وخت ځان آماده کولی شي دې موضوع ته. ولې په عموم کې اسلامي امارت ټولې هغه لارې چارې سنجوي او کار پرې کوي، هغه د دې ولس د ښېګڼې لارې دي، د دې ولس د نجات لارې دي، دې ولس کې د مالکینو په شکل باندې برخور کوي. نه داسې یو څو ورځې راغلي وو بیا ځي او بیا میدان پرېږدي. موږ اطمینان ورکوو چې هم به حکومت داری ښه کېږي، هم به ستونزې هغه غوښتنې چې افغانان یې لري مد نظر نیول کېږي، هم به د شمولیت موضوع ستاسو یاده کړي په حکومت کې راځي. دا هم دا اوس هم زموږ د ټولو ولې په اتلس میاشتو کې یو پلان دې ته نه شي جوړولی، وم نه شو کړی، ولې څه مشکل دی؟ اصلي د شمولیت موضوع که ستاسو هدف دا ده چې په زموږ نظام دا اوس هم د ټولو اقوامو غړي په کابینه کې لري، نظام همداسې ده. اتیا فیصد تر پنځه اتیا فیصد پورې د تېر نظام ټول خلک هغه شمول وو، نو هغه ټول موجود دي اوس هم په اداره کې له موږ سره کار کوي. خو هدف رهبري ده، واضح ده. تاسو پوښتنه پوهیږئ چې رهبري ده، نه د یو ملي بس د شرکت مامور. هدف دا ده چې رهبري ده، مدیریت، ریاست، مافوق رتبه، اوله رتبه ریاستونه، معینیتونه، وزارتونه، ټول تاسو سره دي. موږ وایو چې په کابینه کې، کابینه د رهبري سطحه ده، په کابینه کې د ټولو اقوامو نمایندګان موږ سره شته، د ټولو اقوامو غړي شته، له موږ سره د پښتون ستا، تاجک ستا، ازبک ستا، هزاره ستا، بلوچ ستا، نورستان ستا. تاسو په امریکا کې ژوند کوئ، دا اوس چې کوم ګوند هلته حاکم ده، د جو بایډن ګوند، دا د دې حکومت له دې ګوند نه جوړ ده که نور غوړي؟ نه، د ده په ګوند کې به نور. دا خو بیل دی، دا خو ډېر پرمختللی هېواد دی، دوی سره مقایسې وړ نه شي کېدلی. د افغانستان د جنگ نه وتلی حالت داسې دی که تاسو د امریکا ما اتلسمې پېړۍ وګورئ، بیا همدغسې وو چې ټولو همه شموله جوړ کړو، پس د هغې نه ګوندونه جوړ شولو، پس د هغې نه په سل کاله ټول د ډیموکرات ګوند نه کېږي، یا اتیا کاله چې رامنځته شوی دا په تکامل کړی دی. خو په هر صورت زموږ وخت شل ثانی دی، اجازه راکړئ چې هغه تاسو نه خاصه مننه وکړم چې په حوصله باندې جوابونه ورکړل. ډېرې مهمې پوښتنې د ولس وې، مونږ د یو پل حیثیت درلود چې ټولې تاسو ته انتقال کړو، او تاسو همداسې هم چې وعده وکړه چې آزاد